دا سلام پراندی کولو سر دیو لس بجو خبرنو تا خراغ لست. دا خار جوړونې وزارت درې نور مسولین چې ممنوع الخروج اعلان ول، نن سهار د تېښتې پر مهال په بدخشان ولایت کې د سرحدي پولیس له لورې ونیول سول. د بدخشان د سرپرست ونیویان نوید فروتن وایي دغه کسان چې د یاد وزارت د کور جوړولو ته صدې مشر احمد نواز بختیار، د اپارتمانونو چارو د انسجام دفتر مسول محمد امین خاني او د اپارتمانونو چارو د انسجام دفتر مالي مسول سید امان سادات دي غوښتل د بدخشان د شغنان ولسوالۍ له لارې له پاسپورټونو څخه په ګټې اخیستنې تاجکستان ته ولاړ سي، خو له دې وړاندې د پولیس له لورې ونیول سول. ول د چې د خار جوړونې وزارت درې نور مسولین چې د فساد په تور لیواد څخه ممنوع الخروج ول، په تیرونه کې لیواد څخه په تیخ تبرلی سوی ول. یو افغان سرتیری چې له تیرو دیارلس کلونو راپدې خوا د زابل ولایت په بیرابیر سیمو کې دنده ترسره کړې، یو تیر کال په یو ځانمرګي برید کې په سر سخت ټپي سوی و، خو د دولت د نه پاملرنې له امله یې اوس یو لاس او پښه فلج سوی دي. د یاد سرتیری کورنۍ چې عبدالهادي نومیږي او د بدخشان ولایت اصلي اوسیدونکي دي، له دولت څخه غواړي څو د نوموړي د درملنې لپاره له هېواده بهر موقعه برابره کړي. د زابل ولایتي شورا هم دولت په نه پاملرنې تورنوي او د یاد سرتیری د درملنې غوښتنه کوي. اصلی از بدخشان هستم، ولایت هم بدخشان هستیم، تقریبا خیلی وقت 13-14 سال میشه دو بلست ما را که امتیاری زنی کجا زره؟ این دسترم گذنی اینجا، ولی یک دست پایم کار نمیکنم، هیچ کمک دیگه نکدم. میخوایم که یک پا یک جمعه را خدمت ما کنه جور کنه، دست پایم جور شد یک نه چیزی کنه، نیره مطار چکرم، ولی یک بایسکل ندارم آبو. این تاولی ما ماشه همی تقاوتی کنن، تقاوتی من تاول نگرفتم یک سال میشه. من از دولت خواهش دارم که پدرم یک جای روان کنن که این سه سال شد که در جای شفته دار میره ببرن یک جای تداوی کنن که جور شود. بیادر کلان ندارم، کلان خانی ما هستم. ما از دولت یک خواهش داریم که پدرم به تداوی ببرن، یک امکارایش جو کنن که پیسه در خانه ما نیست، کل ما خورده ریز هستیم، یک رپان در خانه ما نیست، یک خوار کلان داریم و 12 سال است. په بغلان کې د یوې چاودنې له امله څلور ولسي وګړي ووژل سول. د بغلان د امنیې قمندانۍ وایند احمد جاوید بشارت وایي دغه پیښه تېر مازدیګر د بورکې ولسوالۍ په فلول سیمه کې وروسته له هغې رامنځته سوه چې د یادو ولسي وګړو موټر د سړک غاړې پر یو ځای پر ځای سوي ماین وربرابر سو. د نیمروز د هوایي ډګر د دویم فاست کار تیر ورځ د دغه ولایت د نوي والي له لورې بیا ځلي پیل سو. د نیمروز د هوایي ډګر دغه برخه چې له څو میاشتو راهیسې د بودیجې د نشتون له امله درول سوې وه، د 650 میلیون افغانۍ په لګښت به په دریو میاشتو کې جوړه سي. د نیمروز د رسنۍ دفتر د خبر پاڼې د معلومات پر بنسټ د یاد ولایت والي محمد سمی ویلي له دریو میاشتو وروسته به له زرنج څخه په مستقیمه توګه کابل ته الوتنې پیل سي. کورنۍ چارو وزارت د افغان ځواکونو په عملیاتو کې د دولت د 450 وسلوال مخالفین له وژلو خبر ورکړ. په دې عملیاتو کې چې د تیرو 40 ساعتونو په ترڅ کې د نهو ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره سوي، د دولت شل وسلوال مخالفین ټپیان او دوه نور نیول سوي دي. د دې ادارې په خبر پاڼه کې راغلي په دې لړ کې شمیر وسلې او چاودیدونکي توکي هم د افغان ځواکونو لاسته ورغلي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا د الله پمان.